ملک د نورو برخو په سیر سواد کې هم د 14 اگست ازادي قومي ورځ نمانځلو لپاره ډیر په جوش او جذبې سره تیاریان روان دي. د مرکزی ښار منګوري او خواشا سیمو بازارونو په شین حلالي بیرغ سره ښایسته شوي دي. هر دکان، هر لار، هر سړک، هر کوڅه او هر دیوال یو ځینې دغه شنه حلالي جنډه په نظر راځي. د سوات او خواشا سیمو په یو شمېر تعلیمي ادارو کې د راتلونکي 14 اگست په مناسبت د پروګرام او دستورو لپاره تیاریان روان دي. ګورنمنټ های سکول بند نمبر 1 منګوري کې د استادانو ترڅنګ د زده کوونکو لخوا د تقریر خاکو او ازادي قومي ورځ سره تړلې د سرګرمیانو لپاره تیاریانی او ریهلسل شروع شوی دی. په دغه موقع د ګورنمنټ های سکول بند نمبر 1 پرنسپل اختر علي د سواد نیوز سره د خبرو پر مهال وایي نن موږ د 14 اگست په سلسله کې چې سبا کوم پروګرام کیدونکي دی د هغې په تیاریانو کې زموږ ټول ټیم لګیا دی هلې ځلې کوي. په ټول کال کې دا یو ورځ زموږ دپاره داسې راځي چې د بلوت نه درس ورکوي. موږ دلته خپل سټوډنټس ته، نور علاقې عوامو ته، د خپل ټیم ته دا خوول غواړو چې یاره پاکستان یو ملک دی، د دې په 14 اگست 1947 باندې په وجود کې راغلی او ازادي حاصلول خو ټیک خبره ده چې یاره یو ګران کار دی، خو دا ازادي برقرار ساتل د دې نه زیات ګران کار دی. او د دې برقرار ساتلو دپاره د سټوډنټس په ذهن کې حب الوطنی پیدا کول انتهایی لازمي دی. نو دا زموږ ایمان دی چې هر کال انشاءالله چې حالات اجازت راکوي نو دا ورځ به موږ مناوو او ښه په زور شور سره به میلاوو. د وطن سره مینه او محبت او ازادي ورځ مانځلو په اړه د سوات اوسیدونکي د هیڅ چا هم پاتې نه معلومیږي، ځکه په ګڼ شمېر سره خلکو قامي د جنډو، بیجون او نورو 14 اگست سره تړلي سیزنو لپاره بازارونو مخه کړې ده. د کومه ورځ چې سبا مانځل کېږي 14 اگست، دا د ډېرې قربانونو بعد موږ ته دا ورځ میلاو شوې ده چې دا پاکستان د ازادۍ ورځ ده، او په دې باندې موږ ډېر څه حاصل کړي دي چې هغه موږ یو ځال لا د یو متن حاصل کړی دی، او یو د مسلمانانو لپاره یو ځال لا ملک هم حاصل کړی دی. نو په دې وجه باندې موږ لا په دې ورځ باندې خوشحالي پکار ده، تر دې لپاره موږ وینه هم پکاري موږ ورکو. ځینې ځوانان په ګاډو موټر سایکلو د پاکستان شین حلالي پرچم لګولو لپاره د دوکانونو ترڅنګ په انتظار ولاړ دي. د شنې جنډې په رنګ لباسونو کول هم یو ځانګړی ټرین جوړ شوی دی. سبیل الله درخیل، سواد نیوز .com، منګورا، سواد.